دا کتاب ډیر جامع کتاب دی. نو څه مطلب چې یو کتاب ایت جامع او الیشا د دې به د تشریح ضرورت نه رافیږي، دا غي به د تدریس ضرورت نه رافیږي. زمونږ د نحو په کتابونو کې د علامه ابن حاجب کافیه ده، دارنګه پسر په کې شافیه ده. اے محترمو، دا کتابونه د نحو حکمه ډیر پورا کړی دی او په هغه کافیه باندې لګیا دي. کابلی باسولې، دارنګه شریح مولا جامی، نور کتابونه داغي د زیاتی شرح ضرورت دی. نو قرآن کریم جامع کتاب دے، کامل کتاب دے، پدی خور سڑی نشی پوئے دے. نو نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی تمیرا لی گلی اے پیغمبر علی تو بین للناس، دا قرآن بت خلق تا بیانے، دا دی تبین بکے، دا دی وضاحت بخلق تکے، دا دی تشریح بخلق تکے. دا غد تشریح تا دا پیغمبر احادیث ویلی کی گی کم چے دا مشکات المصابیح اخیری حدیث کم داغی یو جلگ دے چے پیغمبر دا یو آیت تشریح کئی. خبرہ سمجھ تران اللہ محترمو، دا حجیت حدیث خزان تا یو عنوان دے. اے محترم مسلمانانو، دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث سرمینا، دا نبی علیہ السلام سرمینا، دا دا ایمان حصہ دا. نبی علیہ السلام فرمائی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، رواہ البخاری فی صحیحہ. نبی علیہ السلام فرمائی پتاسو کی آغتن کامل مومن ندے ترسو چی دلز دا ارچان محبوب نیما. بیا نبی علیہ السلام سر دا محبت بس علاماتی ہو کنا، اگر دیر علامتون دی محترمو، خو یو علامت پکی دا دے چی دا چا دا پیغمبر علیہ السلام سر منیا، دا پیغمبر خبری باوربانی خوگی لگی. چا خبری؟ دا پیغمبر علیہ السلام خبری باور لمزور کیا. دا نبی علیہ السلام سره چه نسبت دا کم زیونو راغلی، دا آغا زیونو تذکرہ باور تخوند و مزور کیا. کاغا غارونا اولی نیا، کاغا غرونا اولی نیا، کاغا لارو کسی اولی نیا. اے محترم مسلمانانو، کنن دا مسلمانانو پزلونو کی دا مدینہ منورہ، دا مکہ مکرمہ، دا غار حرا، دارنگی دا جبل عرفات، دا آغا حجاز مقدسہ، دا لارو کسو سرا دا ار مسلمان من دا ولی دا غی نسبت دا نبی علیہ السلام سرا راغلی دے. منبا دا آغا مجازی عاشق چه او کنا چه دا لیلا دا کسی دا غاڑی بس پیرا روانو، اغا با غا سپیرا ٹنکو خپیبے ولخ کلولی چاوتوی تاس کے وی دی دا لیلا پا کسورا تیر شوی دے. اے محترم مسلمانانو، دا ایمان تقاضا دادا چه زمونگ با دا نبی علیہ السلام سر منیا. بیا دا دی من اسبابی یو خو علامات دی کنا، یو دا محبت اسباب دی. دا محبت پا اسبابو کی یو غٹ سبب چے دے دا حسن و جمال دے. اس نبی علیہ السلام تا اللہ رب العزت سونا حسن و جمال ورکڑے دے. یو حدیث پاک کے راضی دا صحیح بخاری دا نبی علیہ السلام بارک راضی کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس و اشجع الناس و اجود الناس. نبی علیہ السلام و حسن کے داغ مثال نشتا. اے دا یوسف علیہ السلام حسن مشہورو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی کمو زنانو کہ دا یوسف علیہ السلام حسن لیدلے ہوا، اغیق پلی کتے کٹ کڑے ہوئے، او چے کم خلق و زماد نبی علیہ السلام دا اخلاق و حسن لیدلے دے مجلس کی وسرناس تشوی دا آغا خلق گوتے نا دا خپل سرون قربانی ورکڑے دا، دا خپل مالون قربانی ورکڑے دا، خپل ار قسمہ محترم مسلمانانو مالم لگاولے، بدنم لگاولے، سرون ورکڑی، بچی یتیمانان کڑی دی، بیبیان کنڈی کڑی دی. نو زیاد حسن چستا دا حسن سرمین دا راشد نبی علیہ السلام حسن وورا دا نبی علیہ السلام حسن تو گورا.
یو صحابی دی کله سپوږمۍ ته ګوري کله نبی علیہ السلام ته ګوري هغه وی پرب مې دی قسمی زما پیغمبر د څوارلسمې سپوږمۍ نه زیات ښکلی دی سبحان الله اے محترمو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اغوی لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء فإن الشمس تطلع بعد فجر وشمسي طالع بعد العشاء اغوی یو زمون پا کور کنور یو پاسمان کنور وی زمون دا کور دانور دا اسمان دانور نزیاد خیسته دی ولی دا اسمان دانور سحر ٹیم کے راخیجی او زمون پا کور کنور اغا دا شپیم رانا ورکیا اے محترمو نبی علیہ السلام کدی خوا دا حسن وربانی ختم دا آغا نبی علیہ السلام آغا بدنم دو نخکلی ہوا انس رضی اللہ عنہ فرمائی چه ما دا نبی علیہ السلام لاس سر بلاس ملو کو کنا وی قسم می دی پا اللہ دا پیغمبر لاس در خمونم زیاد پاستا دا محبت سبب چه حسن دے نو حسن دا چا زیاد دے ہاں جی مرگری اودا دا خو بلا علامه سے برازیو چې تاسو داسې ودی بیا به ګوره غلس منټه بیان کوي نو حسن د چا سیوا دی د نبی کرم صلی الله علیه وسلم اے محترم مسلمانانو و نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حسن ختمه یو روایت کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې معراج ته تلو د معراج واقعا قرآن سره ثابت تا چې د معراج واقعا څوک نه مني نو هغه مسلمان به کنه الله اکبر کبیر د معراج واقعا چې قرآن سره ثابت شوا نو کده معراج باره کې چې د یو روایت راغلی او غیر روایت سندن ضعیف بن نقصان خو هغه نه کوي یار قرآن سره واقعا ثابت ده کنه پاگلا دا نن د الہاد دور دی زمونږ دا نوې نسل دا ملحدین دا د بلچا په ایجنډا باندې چلیږي د نوجوانانو کې کار کوي الکه دا بسنګ وشي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شپې په سیسه کې د مکی مکرمینا بیت المقدس تا د بیت المقدس نبی اړمبه اسمان دویم اسمان درې اسمان سلورم پنځم شپږم اسمان سدرۃ المنتہا مونږ ته قران کې الله خبر راک سبحان الذي اسرا بعبده لیلا اللہ تبارک و تعالی خپل بندہ د شپې په سیسه کې بوتلو د مسجد حرام نه چرتا مسجد اقصا تا د مسجد اقصا آسمانونو تا التا انبیاء سره ملاقاتونه اے محترم سورۃ النجم کې راځي فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى قران مونږ ته خبر راک اوس که د دنیا یو لوی محقق او ریسرچر او څو مونږ ته وایي چې په دې کې مپشک کی اچیا نو خبر به منو دا پیغمبر چا بوتلو پیغمبر علیہ السلام معراج ته چا بوتلو نو الله ته مشکل شته قرآن کریم کی خو اللہ فرمائی ان اللہ علی کل شیء قدیر اس کی سخت ومن خود دین اسلام نہ مطالعہ کو کنا محترمو خطیب بغدادی رحمت اللہ علیہ داغیو کتاب دے الفقیح والمتفقہ اڑیر زبردست کتاب دے پائی کہ دا دعوت دا افتاء اصول دا پاکی بیان شوی دی آگی کہ وہی اوتنو دا شیطان سرے دوستی جوڑا شوا کلا کلا با شیطان سرم دوستی جوڑا ہے خواہ کم نیت سرا شیطانی قوتونه پکې کار کوي تو سره دوستی جوړه کې چې شیطانی قوتونه ختم شي اوس کته دا شیطان ته پرې د شیطان او مرتد او زنديق او دا اے محترم د یو تن د شیطان سره دوستی جوړه شو دا تن دته نه تاسو یو پیراو کو چې وای کنه یارا یو ځکه ډیر نیک انساني پابند صوم و صلاتی پابند ذکر و نوافلی اغا وفات شي ته دونه نه خوشاله چې دا نیک سړی د دنیا نه لاړو خو چې یو علاقه کې د قرآن او سنت مستند عالمي کنه چې هغه مړ شي نو ته سمې خوشاله مناوي
سو خوشحالی مناوي شیطان دا مستند عالم دین چې د قرآن او سنت علم الله ورکړي دته په مرګ سو خوشحالي شیطان خوشحالي دای چې په مرګ باندې خوشحالي دي نه پکار یو دای ظالم دی کافر مشرک دی نو بیا به الته داغه په مرګ ان لله ګورې نوې ښا بیا فقطع دابر القوم الذين ظلموا ظالم مردار شو نو سبب والحمد لله رب العالمین صحیح بخاری کې راځي کنه د شیطان او د آشنا کیسه یاد ساتي خو د صحیح بخاری دا حدیث دلویم نو او ما شاید اسلام سے توی زما د بیان ټیم ختم شي مال بخپل وي چې بیان راغون کا لکه تاسو هم ډیر پښو اکثر ناسه او زما ذهن هم الله کو لو کړی الحمدلله امام بخاری رحمت الله علیه حدیث ذکر کړي په مغازی کې په جنگ بدر کې چې کله معاذ او معوذ دا دوه نوجوانانو سوکو کم عمره کم سینو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه ویو په بدر پرز باندې چې ما خي طرف ته وکړو نو کم سن ورکوټي ماشوم ګس طرف تم ورکوټي ماشوم ما نن مقابله ډیره سخت ده او ما سره دی خو واړه لکان پریشان شوم لکسات بادر علی دا ماشوم یو وی چې یا عم اے کاکا جانا ته ابو جهل پیجنی ستا پوسیو کا دیگه زمون دی ماشومان و نوجوانانو تا سبق دی چې زمون ماشومان زمون نوجوانان نن سکی حکم لار روان دی او آغا دور ماشومان وی ماو توی چروارو تا پا ابو جهل سکی ویتر ماوری دلی آغا زمون دا پیغمبر پشان کی گستاخی کئی پیغمبر پورے ٹوکی ٹکالی کئی نزنن راوتے ما دادا ورکوٹی ما شموی نابالغا زنن راوتے ما یا با ابو جہل وجنم یا با پیزان وجنم صدا پار راوتے ما آیا نندا زمون پا دی نوی کل کے پا دی نوی نسل کے پا دی نیو جنریشن کے دا سی ما شمان اشتا دا جذبی جذبا گستاخ رسول سر دا کوما گستاخ رسول سر بزن پرد کوما آیا نوی نسل کی نندا جذبشتا نوی نسل کی چه مشران پا موبائل نہ پوئی گی موبائل تے ہینگ چی یا بند چی کنا علی کرو گا ورکوٹی میں پوئی گی خواہ نن زمون ماشومان په دغه کوډونو باندې پوهیږي په موبایلو باندې پوهیږي په کمپیوټرو باندې پوهیږي په رذالتونو باندې نو دغه نوجوان له داسې وي زه حیران شوم لږ ساعت بعد راته دغه ماشوم دی بل ماشوم داسې وي وی پدې کې ابو جهل ډیر په تکبری انداز سره میدان ته راتلو وی ما وتویر ورونو آغا ابو جهل دی چر روان دی او چې څنګه دې ته مې ابو جهل دی کنه لکه د باس په ور غټه شو داری کې وته د اسخ پیوالی او زمون د وګي خطیب سے حفظه الله تعالی اغا فرمائی چې معاذ او معوذ څنګه په ابو جهل ور منډکا داری کې ولا خذ کونډکا روي غرزو ور دي نوجوانانو نمونه معاذ او معوذ سنمونه یو معاذ زمون خلکو ته معاذ جوړ کړي دا نوم معاذ نه دی دا نوم معاذ دی بضم المیم معاذ او معوذ سوق وتا معاذ او معوذ وی کنه معاذ معوذ نه دی معاذ او معوذ دی دواړو وتا اس تخبوت توري راواچولې په ابو جهل حملاو کا پروت ته خلاصہ پکشتا سا پکشتا نبی علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا عبداللہ ابن مسعود دا قد نچیت تے او دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا اخپی دا سی نرے نرے وی یو پیرے دی اونی تختے ہو بائی صحابی کرامو چوکا تے چونا کی دا چیت سڑے دا سی مسکی شو اس کا صحابی سر گپ شپ لگئی تنقید پہ کئی نو خیر دے حکم ماوتا پا صحابو تنقید کو نو ماوتا دا حق حاصل نہ دے ایمان سلب کی دو خطر دا
صحابی با عام انسان نگرنی. اے محترمو نبی علیہ السلام تاسو دا ابن مسعود دی خپو پوری خان دے وی قسم می دی پا اللہ دا نرے نرے خپی دا با دا قیامت پرز دا نیکو پتول کے دا وحد دا غر نزیادی درنی. عبداللہ ابن مسعود تا نبی علیہ السلام وی ابن مسعود ورشا پتاو لگوا چی دا ابو جہل سکی سرکا ابو جہل چی دا لاش ماشی پرودی دا سر روڑا. عبداللہ ابن مسعود را گئی او دا آغا سڑی دی عبداللہ ابن مسعود چی دی ابو جہل تی مخ کی او پڑکستے ہو. نبی علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود لے گلو ابن مسعود ردی سینے تا وروخا تو و توی سکے یہ دا گڑو بیزو سر ان کیا و توی دا سر دا نکٹ کوما. ابو جہل و توی دیکھوا لگ سینہ کے کٹ کا او بیا ورطا ابو جہل وی چی پیغمبر تا دیو آیا زما دا میسیج و تورسوا چی ابو جہل وی چی پرون میں سو نبدی شوی پرون زما پڑک استا دا پارکم بغض و حسدو نن پا کداغین سیوا دی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دے نصر کٹ کر اسے ماوتا دا کافر نصر کٹ کوری شو با میدانی جنگی مگوی نشی نا یریگو بکا دا پیغمبر طریقوں کی ردوارو جانو کامیابی دا. اے محترم مسلمانانو ابن مسعود تے نصر کٹ کو روڑ دا پیغمبر مختے اغرزو وی حازا رأس عدو اللہ دا دا اللہ دا دشمن سر دے. اسے دا کزماؤ تا محترمو نبی علیہ السلام آغا وقیم ہوئے الحمدللہ پیغمبر علیہ السلام سوئے الحمدللہ ہوئے لو. اے محترم مسلمانانو دا ظالم دا کافر دا مشرک پا مرگ با الحمدللہ وے نبا انا للہ وے. نو اے محترمو شیطان نا تپوس شویو کم تپوسو کمالا توجہ نکوے دا حدیث دا ختم دا لپردم بیا پاسم گوئے. اے محترمو دا شیطان نا اگا دوست تپوس کرے دا سبا رکی چی دارنگی یو مستند عالم وفات شی نو تسکے دیر خوشحالی کے کہ دارنگی یو نیک انسان وفات شی تو آغا عمر خوشحال نہیں شیطان و تویر آزا پدی پلسپا باندے بری پوہ کما شیطان و سر را روان دے یو نیک انسان خواتے بوت لو دیر ذکر اسکار دعاگانے بے کولے چی التے بوت لو کنا محترمو اگا نیک انسان توئی وی دارا تا ہوا یا چی اللہ تبارک و تعالی دا غن کائنات داو زمکی داو اسمانونا پا یو اگے کرا زیکولی شی اگا بزرگ دے غاخون مانے گو تکی خودا شرط دا رشای وڑا غن تا گے دا داو اسمانونا داو زمکی دا بسنگے کی سی اگا ویارا دا خود دماغو کز میں نرازی دا خبر اگر شیطان اگر دوست ہوئی رازہ چیزو دا یو مستند عالم دین خواتے بوتلو دا غنے تپوس اوکا چی آیا اللہ رب العزت دا ازمکی دا او اسمانونا پا یو وڑاغن تا آگے کی راوستیشی اگا عالم پا کی سوچ نکی او توی دی کس مشکل دی ان اللہ علا کل شیئن قدیر. نو اے محترم مسلمانانو قرآن کریم احادیث مبارکت آغی تشریح دا بیا پا دی کتابونو کی یو کتاب دی صحیح بخاری دا یادو ساتے محترمو کم خلق چی دا امام بخاری رحمت اللہ لے پا صحیح بخاری باندے اعتراضات کئی دا انکار حدیث تا چور راستے کول دیتے ہیں جو امام بخاری رحمت اللہ تعالی لے کہ الصحیح البخاری پر اعتراضات کرتے ہیں یہ انکار حدیث کے لیے چور راستہ کول دیتے ہیں. اس فتنہ کی سرکوبی کرنا ہے دی فتنی سرکوبی کول پکاری محترمو تاسو خوش قسمت ہے تاسو علاقہ کی دا عظیم مدرسہ دا مشکات المصابیح ختم تاخیری روایت دی پکی